Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya wa al-mursaleen wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Gran katunku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yozal biya program kitasta har kalewa yu streamishwa yu. Salamuna peshku. Dostano, staso, talaka sanga maluma da zamunga da program timing saloru na pinzo bajo porishu. او الله پاک د زمونږ استادو دالی دل او دل وایل په خپل جناب کې قبول او منظور فرمای پرون سوالات وغم پاتې شوی زاغه سوالات طرف تم راځم او تاسو چې کوم سکرین باندې زمونږ پیټسل نمبر وینې تاسو پاخې باندې موږ سره نه خپل رابطه کول شي کم دا واتس اپ شمیره وینې پاخې باندې موږ سره خپل پیغامونه میسجونه خپل سوالونه شاملول شي خودغه پرونی سوالات چون کې لږ زیات اهم وغه به انتظار باندې وي دا غي نه وړاندې صرف یو حدیث مبارک د خپل د درس او د خپل د پروګرام چې کوم فارمیټ ته دا غي د پاره ار سکول غواړم سرور دو عالم نور مجسم شفی معظم صلی الله علیه و علیه وسلم فرمان علی شان دی المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من ذا الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم او كما قال عليه الصلاه والسلام نبی پاک فرمای دو قسم انسانان دی یو انسان هغه دی چې هغه خلکو کې روزگار کوي تعلق ساتي رابطه ساتي یو هغه انسان وي چې بزانې په شابه نکړي په خوابه نکړي او په کور کې یا ناست وي چې بار نو زما او یو جمعات کې ناست وي زبر نو زما نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دی دواړو کې بهتر کم یو دی چې خلکو په مینس کې معاشره کې بازار کې روزگار وغیرہ کوي او د خلکو نور ته تکلیفونه ملاويږي کنزل ملاويږي خیره ورته ملاويږي دیکه ورته ملاويږي وهلو سپیډه ورته ملاويږي جیل او تانه ورته ملاويږي دارنګ سمره مشکلات معاشره کې وی دا ورته ملاويږي او بل کسته هغه صرف او صرف ناشته او پکور کې نو ذکر اسکار کوي اب داسي ناشته پکور کې دای وځ بس نو زما خلکو نه ماته تکلیف ملاوشي یا به ما د وجنه خلک په تکلیف کې شي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دی دواړو کې سوک بهتر دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمای چې دې کې هغه انسان بهتر دی چې هغه معاشرتی ژوندم ته رہی او د خلکو چې کوم تکلیفات دي او مصائب دي د خلکو د وجې ندته ملاويږي او دې پاغي باندې صبر کوي دا انسان افضل دی هغه انسان نه سوچ په جمعات کې ناشته یا سوک په کور کې ناشته او د خلکو تکلیفونه نه ورته ملاويږي نو پاغي باندې صبر کوي زموږ سره په لاین باندې کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب شکر الحمدلله خو رسو کم زینا جی سکینه خبرې کوم د ګلبهار نه سکینه ګلبهار نه جی مفتی صاحب زما بس له پریشانیا نه ډیر زیات دي جی ما خاوند تقریبا 10 کال بهر د کور ته ناراضي خاوند بهر د کور ته ناراضي 10 کال خجی ما سره ما کتاب ما ته ورسره چې دا هو چې یو څه پوری د کوم جی کوم سره ما ته نتیجه نه ده ملاو شوی کوم و کوم وظیفه مدار کړی و چې ما خو تل مونږ په دې دواره کاته نه بل او درې سو سل یا وقاب او ټول تر دې بل لا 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 الا انا کې نه كنت من ازواري خجی خجی ټیک دا یعنی نه دې زیات دې نه څه دا چې خبره راته کوي بس وادي راته لږ سال وشو نه راځي کور ته ډیر زیات پریشانی اني نه دي او بچی مچی تاسو شتا دي دوه لري اني نه دي او خجی خا او بس کاروبار اند چې سم صحیح ده غنيسته او د مفتي په خوبونه چې د تیری نه مزيات مړي په خوب وینم روزانه او مار انده چې زنه ډیر زیات خوب وینم او لکه دې روزه چې نه خوب دي لې چې سینه زغ راشي کوتي اغه زما کور کې پیني زما زوی نه چې ما نو په کور کې نه د تشین ځای لري هغه چې بل شین توتی هغه سره پرې د مې او زه توتی وی روزه کې دا خو آ توتی وی جی آ بس تاسو ته کومه وظیفه راته دي دوه کال وشتو لري هغه زو څه پوری جاری ساتم ما څه بل څه وظیفه وی مو مفتی صاحب راته وخه ټیک ده خو ان شاء الله لیس ټیک ده جی خجی نو ما حدیث مبارک دستاسو په وړاندې پیش کو او مقصد د پاره پیش کو یو غرض د پاره یو پیغام ورکولو د پاره هغه دا چې انسان چې معاشره کې اوسېږي نو د تبخامه خه د بل نه تکلیف ملاويږي اوس خوره کې کال تاسو اوریدو خپل خاوند دی 10 سال او جو بار تل وراغل نه دی معاشره کې چې انسان اوسېږي نو د تبخامه خه د بل نه به تکلیف ورته ملاويږي د بل نبورته نقصانم ملاويږي د بل د نبدل ازار کیږي هم
دوک او درد به ورته ملاویږي چې ژوند انسان کوي نو دا ټول مصیبتونه او تکلیفونه شته د انسان په ژوند کې خو لیکن نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې دا ټول نه بهتر کم کو کسته چې الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم انسان په هغه سيزونو باندې صبر وکي چې کم سيزونه د انسانانو نه ورته ملاویږي ما مقصد او غرض اومدغه چې موږ په ژوند تیرو نو خامخه یا به بل چا د پاره درد سر جوړیږي او یا به بل څوک د موږ د پاره درد سر جوړیږي د دې لپاره نبی پاک مبارک علاج خودلې چې د ما په دربار کې په معاشره کې هغه انسانان بهتر دي چې څوک د بل مسلمان په تکلیف او دک او درد باندې صبر وکي الله پاک د موږ صابرین هم کی او شاکرین هم السلام علیکم وعلیکم السلام جی خوره څوک کم زینا سوات نه څوک جی امنا جی خوره څنګه جی د خور غورده پوه نه شم جی د خور غورده جی هغه د پاره مالو دي پاره مره کې څه خرابې ده اوا مره کې جی جی هغه د پاره جی او یو څو سره چې خپل لور ورته چاره غنه جی او لکه نکاح ار دې شي جی او بیا وکړو چې لکه زه خپل لور ته نه درکوم لکه په ما به خزه طلاق وکړه کله ما خپل لور درکړه خجی نو دې خپل لور هغه ورکول شي او کنه او الفاظ سویلی بی الفاظ څنګه تر بعد وی دي کله خپل لور ته ما درکوم په ما به خزه طلاق اګه کله می تاسې الفاظ یو سل طلاق ویلو اصدق ویلی کله خپل لور ته ما درکړه په ما به خزه طلاق او نکام شوی دا او نکام شوی دا اوا جی او یی پوس پدی کی دی یا ور کولې کی یا کدی په تیر وسنه شو ور کولې غنه د خدان څخه طلاق کړل یی ماما ور کولې کی بیا څنګه ماما څنګه لکه ماما دی ور کولې کی لکه خدای خدای الفاظ ویل دي غنه چې ماما به خدای طلاق کړه خپل لو کار ما در کړه جی انو کو وس قدم نه لکه دا طلاق دغه شی نو به لکه ماما ور کولې کی دالو خجی دا موږ نه راغو ټیک دا طریقه در نه چا خو دلی دا چرته چا نه اوریدلی وکه څنګه اوریدل نه دا ما سلام یې دا څنګه زموږ بجې خپل کې دا ما سلام دا مسله دا ما مسله خلا دې لکه دې جواب موږ نه راکله که زموږ مسله دا موږ ګڼ وخت لا موبایل نمبر لګو خو نمبر لګې نه نو موږ دې مسلې ته لکه په انتظار یو جی دا اوس ته خو دې طلاق کوي چې دا لور دې اوس ورکول کې کنه نو تاسو موږ نه جواب راکړئ که بده کې طلاق نه شي چې هغه لور هغه ورکی خجی ٹھیک ده جی ان شاء الله تاسو ته جواب درکوم رابشو جی پرونی سوالات طرف ته مونږ سره سید الله وزیرستان نه رابطه کړی واو چونکه هغه مسله لگا درې سرور مسالې پکې یو ځای نو وخت مونږ سره ډېر زیات مختصر صدقۃ الفطر بارکه درې سرور کیسه پوښتنه کړو یو خدا چې کچری چانه پاتې شي سرسایا صدقۃ الفطر مطلب سرسایا سرسایا چانه پاتې شي رمضان کې او د اختر په ورځ ورن کې سباله ورن کې بل سبر نه ورن کې حدیث مبارک کې راځي چې چا سرسایا د روزي ورن کا نو دغه انسان روزي د اسمان او د زمکه ترمنځ زوړن دی وی چې سو پوري سرسایا ورکړي نه وی نو چې چا سرسایا نه ورکړي روزي خو کیږي روزي قبليږي خو لیکن د قبولیت درجه ته نه رسیږي تر هغه وخت پورې چې سرسایا انسان ورکړي نه خو هغه چا باندې چې چا باندې سرسایا واجب وي نو لہذا چې چا باندې واجب ده په دانا چې کو د اختر ورځ شپې تیر شپې به سرسایا ختم شو نه سرسایا نه ورکول شي سبام ورکول شي او پنځه میاشتې بعد ورکول شي شپږ میاشتې بعد ورکول شي او پر روان رمضان کې ورکول شي او د روان رمضان نه بعد روان وړ اختر کې په د باندې واجب ده ورکړي سرسایا ساکیتی گینا دا بالکل ولا ورکی او چې چا نه دا ورکړي برای کرم سرسایا چې ورکه زکه چې دا روزي چې دا د اسمان او زمکه ترمنځ راز وړن دی نورې مسلو پښتنې کړي هغه جواب مور کوم سره په لاین باندې کولر ته السلام علیکم وعلیکم السلام خیر څنګه شکر الحمدلله جی سو کم زنه من مردان سره خبرې کوم مردان سو کو سراج او جی سراج څنګه تاسو ښه شکر الحمدلله تاسو زه درغلم غتا جمعه تا جی جمعه تر غلې وي ا کوم ویلو نشه تاسو زرغونی جمعه جمعه ورځ باندې ها جی
نو ولی میلاو نشوم ولی دا زیارت روز وکنه نو زیارت روز باندې خو زنه و مکنه اجیتا او جی هلو السلام علیکم و علیکم سلام جی سبل بغواړی خیر ده الله کرم دې تاسو پر ګران باندې په خپل وخت موږ ډېر په مینا ډېر په شوټو پورم دې وظیفه مرا کې وړ وړه ساره څه وظیفه خوري دا بچی نشته سوار لسکتایو شو بچی ده نشته آوا خجی دا اگانو که میاد ساته من دوم ده پزوا که اخری خوشاله که اخری جون دیر که جی دیر خونی مسالی ټیک دا چې کوم سراج سره کومه خوراکې وه چې بچیم نشته څوار لس کاله وشول الله پاک به در کې بالکل ټینشن وانخلی او زه تاسو وظیفه درکوم سید الله چې کومه دویم نمبر مسلې پوښتنه کړې وه د سرسایې په حواله سره هغه دا ده چې چاله ورکول پکار دی سرسایه هغه چا باندې جایز ده او هغه چاله ورکول جایز دی چې چا باندې زکات جایز دی چاله زکات ورکول جایز دی نو هغه له بالکل ورکول جایز دی کا غریب دی کا فقیر دی کا مسکین دی کا قرضدار دی او کا فی سبیل الله کی راضی دی الله په لار کې سوک وی هر چاله ورکول شي او پاتو پرون دا خبرو کې جمعه مولا سیول ورکول شي کنه ورکول بالکل تقریبا نارمل چې کوم ریشو دا علما چې سمره دی جمعهتونو کې دی خطیبان دی امامان دی دوی په حقیقت کې غریبانان دی یو نیم به داسې وي چې هغوی به خپل د مور او د پلار طرف نه به مالداره را روان وي او د مالداره زوی به عالم جوړ شوی وي یو خو داسې کېدای شي نو هغه کچرې په خپل پلار او د ورونو په جایداد کې څه عیسه وي څه کاروزګار وي خو ټیک ده تقریبا اکثر علما چې دا د غریبو د غریب مور او پلار بچی وي مالداره کله هم خپل بچی مدرسې له نه ورکوي د مالداره زامن ډیر کم کوز هغه به د عالمان وي د مالدار بچی چې یا به ډاکټران وي هغه به انجینیران وي هغه به بزنسمنان وي هغه به ایم این ای ګان وي هغه به مختلف قسمه شعبو لذي د غریب سړي زوی چې د عالم جوړیږي ځکه چې موږ ورسره واسطه ده تعلق دی نو موږ ته اندازه لګي نو جمعات کې کوم علما دي یا کوم خطبا دي کوم ائمه دي نو بالکل هغوی چې حقدار وي غریبان وي بالکل ورکول جایز دي او په هغې باندې هم کیږي او بل پښتنه چې غالبا دا کړې وه چې غریب انسان سرسایه ورکول شي که نشي ورکولی دوستانو یاد ساتئ سرسایه چې چا څوک مالداره وي یعنی چا سره نصاب پیسې وي 57,000-58,000 روپۍ چا سره وي خپل ذاتي ضروریاتو نه فارغ په هغې باندې واجب دي خو څوک خپله غریبان وي او خپله په هغوی له چې خلک سرسایه ورکړي په هغوی باندې کیږي سرسایه نو داسې کسان داسې غریبانانو باندې سرسایه ورکول واجب نه دي هغوی بې اخلي ورکول واجب نه دي خو ها علما لیکي چې کچرې غریبان خلک هم د خپل سر سایه ورکي د خپل سر سوره سر سایه صدقۃ الفطر ولا ورکي نو بهتره ده او بهتره ولې ده علما فرمایي چې یو حکمت او فلسفه پکې دام ده چې غریبان هم سر سایه نور غریبان ولا ورکي نو روان کاله به الله پاک په ده باندې د رزق فراخی راولي الله پاک به داسې سټیج ته ورسي مالی حالت کې چې بیا په ده باندې واجب شي نو واجب پنه ده غریبان چې ورکي کی خو لیکن کچره ورکړه بهتره خبره ده السلام علیکم السلام علیکم وای السلام جی خوره سو کم زینا عائشه خبر کوم پېښه ونه جی عائشه سویل بغواړي جی زما د ابو مړی کې وټه ده کنه هغه یې پاره ته وځي نه راځي د ابو ا جی تاسو ښه شکر ده عائشه نور سویل غواړي جی مونږ دې زیات خوښ کې مړی وینو جی ټیک دا نور او زما مې تاسو سره خبرې کولای جی خورې ورکولم وای هلو خجی نو رب شو یو مسلې تقریبا بل پښتنه هم کړې و د سر صاحب حواله سره سید الله بای چې چاله ورکول پکار دی یعنی نزدې خلکو لا کلر خلکو لا بهتر دا دی چې بس څوک هم غریب دی او غریب له ورکول جایز دی او چې بیا کم کسان په خپل رشتہ دارو کې کم غریبان وي بیا غوی له ورکول ډیر بهتر دی مثلا خور د غریب ده او دارنګ خورینو د غریب دی دارنګ ترور زامن د غریبان دی دارنګ ترور د غریب ده او څوک هم رشتہ دار وي
او پاغي باندې زکات کیږي نو اغه ویل بیا ورکول بیا د نور غریبانو نه ډیر بهتر دی نور غریبان لورکم ثواب ملاويږي خو لیکن چې کم رشتہ دار غریبانان وي او اغه ویل سرسای ورکی او زکات ولورکی نو دا بیا ډیر بهتر وي نور سید الله صاحب دا سلور مسلې ما ذهن کې وی چې تاسو کوم پرون پښتنه کړی وي نو تاسو که بیا هم څه خبر وي مو سره د وزیرستان نه نیغ پنیغه باندې راتلی شي السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کوم زینا نور محمد خټک د کرک نور محمد خټک د کرک نه جی جی نور محمد صاحب سویل بغاړي پروگرام کې بس کرک تو مفتی صاحب مو پروگرام دې شو سره ګورو جی مننه او دومره ویل مې ګول چې ما دې دعا کوم یا ساتي جی ولې نه دعا به تاسو مونږ ته کوي مونږ به تاسو ته کوي ان شاء الله مونږ به ته کوي ان شاء الله تاسو دعا کوم یا ساتي جی او نور بس شریک اول غواړي پروگرام کې بس نور کو ڈیرہ میرا بانی نور احمد سے ٹولو تھا سلام کو منی محبت اور نور احمد سے نور وظیفہ اس مسئلہ نہ گواڑی صرف دعا گواڑی کتن کو دعا عورت ہو کہ کبھی نمگڑی دی دا نور محمد سرز منگ دا ٹولو کتن کو اللہ پاک دے ٹولی نمگڑی پورا کی نواب علی دا سیدو شریف نے یاد کریو اور اغوی د روزگار په حواله باندې خبره کړې و نو د روزگار د پاره تاسو سورت اخلاص یو سل جوی زلې تلاوت کوئ په سورت اخلاص په اخلاص باندې تلاوت کوئ یعنی قل هو الله احد شریف یو سل جوی زلې او سورت اخلاص کې او سورت فاتحه کې یعنی سورت فاتحه الحمدلله رب العالمین دې دواړو سورتونو کې ډېر لوی کمالات پراتی دا سورتونو چې کم نیت باندې وایي هغه نیت او مراد انسان تا ملاوی گی خو لیکن صورت اخلاص اخلاص غواڑی لگا توجہ غواڑی لگو آیا پا توجہ باندھے روزگار نو 121 مرتبہ ویلشی او دین علاوہ دویم پختندہ کو چیز منگا بچی دی او دا آغی سکولونو سبکونو تا او بازی معشومانو ترجمان پا مینس کے پری خدا جی نکو نا لورانو نا خوشحالو خو لیکن دا زامنو نا خوشحال نو او اکثر وی هم دا سی جی نکے پا یعنی لورگان دا مورو پلار ملا مضبوط ای او آغی سر دیر زیاد مین محبت بی او علاکان چی دا بخپل دنیا کی گرزی بارحال نابلی سیب تاسو دا خپلو بچو دا پارا اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم دا وظیفہ ولا تاسو کوئے 121 مرتبہ روزانہ ان شاء اللہ حلیز اللہ پاک وستاسو مدعا و مرادونا پورا کی وڑا شان دماغ لوں دمین بعد دوبارہ راسو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ د حسن مور په پرونی سوالات پاتې شو یو سوال هو داو چې زما زوی واده نه کوي اور د هغه واده کړي نو هغه سره خپل کور ودان نه لګي او ډیر زیات خفګانونه ورسره راغلي د دې لپاره سو وظیفه راکړي او بل دا چې په غیبوبت کې طلاق ورکړي یعنی هغه موجود نه و او طلاق ولا ورکړي دي نو آیا دا سه طلاق غرزي کی کنه غرزي کی پدې باندې کتون کو زمونږه ډېر خلکو نکاحونه مات دي او خزي د خپل خاوندانو سره ژوند تیري یاد ساتي د طلاق او تعلق د خزي او د خاوند د موجودګي سره سو واسطه نشته که خزه پاکستان کې وي او خاوند په امریکا کې ولې هم نه وي بار ملک ولی نوی او اغه الته یو ویلا نو دغه طلاق ورزی کی که خاوند په کور کی وی او خزه د مور په کور کی وی او طلاق وای نو طلاق ورزی کی او دا خبرم ضروری نه ده چې د طلاق الفاظ به څوک اوري یا د طلاق الفاظ به خزه اوري یا به څوک وی نو هغه به اوري نو بیا طلاق ورزی کی او کزان سره چا ویل نو طلاق نه ورزی کی زوایم چې کچری او کس کوی ته کوشش کوی ته لاندې او په کوی کې ځان سره وایي چې په یو کس ته وایي چې ما باندې خزه طلاق کوي نو هیڅ څوک هم ناوري دی په کوی کې ناسته نو هم خزه طلاق کیږي د طلاق او تعلق نه د اورېدو سره دی نه طلاق او تعلق د خزې موجودګي دو سره دی او نه د خزې طلاق د دې خبرې سره دی چې خزه په بیماره وا
او سیوا یا خزی په گیډه باندې حملو بچی په گیډه باندې او که بچی په گیډه باندې نو باز کسان دام وای چې کمی خزی بچی په گیډه باندې نو طلاق نه غورځيږي دا ټول خبره بے ځای خبري طلاق په هر حالت کې غورځيږي چې خلینا الفاظ طلاق راوزی بس طلاق غورځيږي بیا ورسو خبره د مونږ استاد چې کومې جوړې کړي دا ټول به بنیاد خبري طلاق غورځيږي السلام علیکم خجی نو لہذا د حسن مور کچری یو طلاق ورکړی وی نو دوباره خزر واستے شی په نکاح کې دا یو طلاق پری وته کچری دو طلاق ورکړی وی هم دا خپل خزا واپس راوستے شی صلح کول شی طلاق دو غرزدلی نکاح برقرار دا خو کچری درې طلاق ورکړی وی نو دا خزا اوس پردیش وا نکاح بالکل ختم شو دا خزا به عدت تیرې درې بیماری یعنی چې پراشی او په دریم ځل بیماری نه بعد پاک شي هغې نه بعد به بیا چې کوم اسلام حلاله ښودلې ده هغې نه بعد به بیا دوی دوباره نکاح تړي خو کچرې داسې نه وي نو اوس کچرې درې طلاقه غورځېدلې وي نو اوس دا واپس نه شي راوستې السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خورې څوک کم ځای نه زه سعدیه خبرې کوم بې خبر نه جی سعدیه خور څه ویل غواړې جی زما ایج سے دے 32 ایئر سے اور زما وعدہ نہ کیگی کنا جی اور ما پس تو کس جگہ بندش کری لگی آدے جی پیریان را پسی اکتے نو زدیر پریشان انسو کم خجی پیریان در پسی را لگی مطلب چې څوک رشتہ راځي کنا هغه ته پته لګي بیا ما ته فون کوي چې تاسو رشتہ راغلی ده جی. او بیا چې هغه رشتہ راځي کنا آی کې داسې رکاوټ وشي چې زما رشتہ مې کې پاتې شي جی تا سره څه دشمنی ده چې تا سره داسې کار کوي دشمنی نه ده اته حسد کې حسد کې اته خوراته لور وای جی اور اپ سے لگے دل دے مکه سو خزا و اوی ورته په ویل چې دې معلوماتو کا آی په معلومات کو لوخا زمړ شو نو اوس هغه سره ما پسې پری وته چې دې وعده ونه شي خجی ان شاء الله زدر لا یو دو وظیفه در کوم خورکه خفکه ما او داس ګومان مکه وای چې را د بخامخه اغم چې الله پاک سره لیکل کړي نه څوک بندول شي او نه څوک روانول شي ٹھیک ده جی او په دې باندې سيزونو باندې اعتماد مکو الله پاک سره لیکل کړي بس هغه بکیږي دا الله پاک تقدیر تاسو رشتہ راضی لګیا دا او اوس هغه شو د څه څوک را سره خبر راکړي نو بیا بدل شي دا نه دا مال رکاوټ کوي او یو هو رستا کار نه کیږي ما دا وسره وسره وای ان کنه هغه ته پته هم څه چلی وسره پته نشته پیریان دي چې موکل دي چې څه دي جی ٹھیک ده خوره تاسو ټینشن مخلی سادیا او زه تاسو یو دو وظیفه در کوم دا کوي الله پاک به ان شاء الله رزق تاسو قسمت کولاو کی چې کم بند شوی دی ٹھیک ده جی خجی نو حسن مور یو بل خبره کړی و دویم نمبر سوال چې اللهم اجرنی من النار دا وظیفه زده مړو د پاره کوم کولې شم کړې شم کولې بالکل چې س دعاګانې دي س وظایف دي د مړو پسې انسان کولې شي هغه ته پوره پوره ثوابونه رسیدې شي د دین علاوه زمو سره یو بل مسله پښتنم کړو حسن مور چې ماشومان ما سره زید کوي ک دا څه خبره کړو خو بهرحال د دې لپاره هم تاسو یا نافع یا کبیر یا نافع یا کبیر وظیفه درې سو ځلې کوي نن چې کوم سوالات مونږ ترغلی سکینه د ګلبهار نه او خاون د پارما وظیفه دوه کاله وړاندې تاسو را کړې زه وظیفه کوم خو لیکن فی الحال هغه وظیفه اثر ما ته ښکارا شوی نه دی تاسو مغه وظیفه چې کوم تاسو را مدر کړې واغه وظیفه هم جاری ساتي او یو بل وظیفه تاسو کوي د کوم څوارلس آیاتونه دي د قران کریم د سجدو والا څوارلس واړه آیاتونه به تاسو تلاوت کوي هغه نه بعد به څوارلس سجدي وکي هغه نه بعد به دا دعا کوي چې الله د خاون پراتلو کې چې کم قسم رکاوټونه دي یا الله ټول رکاوټونه ختم کړي د قران کریم څوارلس آیاتونه د سجدو والا څوارلس آیاتونه هغه به تاسو وایي او بیا ورسره څوارلس سجدي ولګوي هغه نه بعد به دا دعا وکي او دا یو ظلم کول شي دو ظلم کول شي شل ظلم کول شي او پنځو ظلم کول شي السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه سمبل خبر کوم دا په خبر نه سمبل خور سویل غواړي دا ما په دې ورې باندې سپین دا غو نه راوته دي کنه سمبل خو دا ټي وی आवाज اول بند کا زما ورې باندې سپین دا غو نه راوته دي جی
او پرور باندې مم راوځي کله دې لپاره څه وځي فراتو خاينو ټیک ده جی د ماشوم توپ نه دی که اوس پر اهلل نه اوس دفتنی مو شو چې راوځي دې په خجی ښا ډاکټر تم خودلی دی او ډاکټر تم خو یې لاغه ویل چې دا خبر شانتنی جی موږ نن کاغه دې راوځي هغه وی چې نه دانه دی یا خجی مخ کې خاندان کې دا بیماری و مخ کې چرته مخ کې ویا خجی او ورور نه مخ کې چې کوم پلارانو نیکونه خويندې وغیرہ نه نه زمو خاندان کې سره پرور باندې مې اول سره راوتیو خجی خخه ټیک شو بس تاسو ته جواب در کوم بل څه خو ویل نه غواړي مفتی ته خبره تا کوم جی جی وایا دا ما خو چې ده خو کې صورت واقعي دي خو صورت واقعا او دې دیوا جی خجی رب شو سکینہ وای چې زه خوب کې مړی زیات وینم ماران زیات وینم د مړی خوب کې لیدل هم لکه څنګه ورستو یو بل سوال هم د عائشه و هغه وایم چې خوب کې مړی دا خوب کې مړی لیدل څه تعبیرونه ورکې مختلف قسمه تعبیرونه ورکې یو خدا چې خپل مړی سوک خوب کې ویني نو هغه د خپلوانو نه د ایصال ثواب مطالبه کوي چې موږ پسې څه الله پاک نوم باندې ورکې څه صدقه وکړي څه ذکر وکړي څه تلاوت وغیرہ دا مطالبه کوي او کچر عام جنرلی مړی انسان ویني سوک پیژني نه خو مړی خوب کې ویني د دې هم مختلف قسمه تعبیرونه علما لیک یو تعبیر دا هم دی چې دا انسان الله پاک خپل دین طرف ته راغب کوي دین طرف ته ول توجه ورکوي چې په دین باندې روان شي د خپل مرګ او د خپل اخرت یادولو د پاره الله پاک ورته دا ښایي او دریم نمبر تعبیر دا هم لیکي چې کچره انسان خپل داسې مرادونه وي چې هغه مرادونه د انسان داسې ظاهره باندې نه پوره کیدونکي دي الله پاک به هغه مرادونه د دوی پوره کړي لکه څنګه د سکینه خور مراد دا چې خاوند دی راشي امید دی چې رابشي انشاءالله او خوب کې مار لیدل مار کا هر قسمه مار وی دا دشمن باندې دلالت کوي بد دوست باندې دلالت کوي بد گاونډي باندې دلالت کوي یعنی مطلب چې کم یو انسان د بل انسان سره نالګي وی کاغه دشمنی دا کاغه ضرر رسول دی نو داسې کس د بیا احتیاط کول پکار دی خیال کول پکار دی چې څوک درته نقصان ونه رسي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جی سو کم زینا هدایت الله برکتن خبرکم سر حیات الله هدایت الله هدایت الله د دیرنا بر دیرنا جی بر دیرنا او دیر کې موسم څنګه دی یخ دی که ګرم یخ دی جی مونږ له بارته نه یو خج یخ دی کمرونه له بارته نه یو او چې کله شپې و دکه کمبل اچوي کنه بالکل جی صدر اچو خج خخ نو څنګه خیر دی پروگرام کې بزر شریک ول غواړي ما یو ورځ کوو زما څو پښو نو غوښ نو تاسو ما خو پولیسو جی چې څنګه ولید نو ما دې ما ته وایي چې لکه زمون دا وره تکې چې ته مونږ کوه جی دا ما ته وایي چې ضرورت توخ کې تلاوت ډیر زیات کوو بچو جی بدقه خبره ما یې جره دې وسو تعبیر وایي د ایو د ته چې مونږ کوه زما دا خیال چې لکه زه به تر سره ملاقات کوم دی ما ته وایي چې لکه مونځ کوه خجی خا او جی او نو هغه ما ته دا ویي بچو لکه ضرورت په وخت کې تلاوت ډیر زیات کوه جی او جی او ٹھیک شو جی او تاسو تاسو څه ضرورت څه مشکل درته شته مشکلات خو ډیر زیات دي مشکلات جی او جی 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 ٹھیک ده زه تاسو له جواب درکوم ٹھیک شو او خوب کې سکینه وای ځکه توتی ملیدل او توتی خوب کې لیدل هم معنا ډیر ورکه چونکه اصل کې دا خوبونه تاسو را لګي د کې سسې زونه دي چې دا نوم سرم تعلق ساتي د خوب دارنګ د انسان شخصیت سرم تعلق ساتي د انسان روزګار سرم تعلق ساتي د خوب تعبیر د انسان د سټرکچر باډي د هغه سره هم تعلق ساتي د رنگ سرم تعلق ساتي سپین رنگ تور رنگ غنم رنگ نو دارنګ دا د خوب تعبیر د ډیرو سيزونو سره تعلق وینو چې د اغینه بعد انسان ته پوره اندازه لګي چې د خوب
ستعبیر ده خچون کې تاسو خو ماوی نه خو تاسو نوی نه ما او نه داس ډیر مخ کی روستو د تاسو د خوبونو په بیانولو په وخت کې زدا غینه به خبروم خو بار هل بار بار خوبونه مختلف جهتونه زکه د خوب تعبیر بیانوم چې شاید یو سیس بستاسو سره برابر او خيجي د توتی خوب کې لیدل هم ماناګانې او تعبیر ډیر دی یو تعبیر دا هم دی چې داس انسان لب الله پاک اولاد ورکي او یا به اولاد وی چې هغه به په ډیرو سیزونو باندې به الله پاک پوره کی یعنی ډیر صلاحیتونه وی پکې ډیر کمالات وی پکې او ډیر برکات وی پکې او د ټول نیمګړې د دغه چا خوب لیدلې توتی خوب کې لیدلې وی نو د دغه اولاد نه به ډیر مرادونه الله پاک پوره کوي نو دې طرف ته هم یو اشاره ده هم ده او بل دا چې توتی راشي ست تعبیر توتی لاشي ست تعبیر حکیم زیات خو بهرحال امینه خور وای چې زما خور په غله کې غوټه شان دی دا او عائشه مویل چې زما د پلار په هغه کې غوټه ده د دې لپاره سورته همزه ویل لکل همزه دا سورته هر مزنه بعد به 11 بار وای د غله چې چا خراب وي که هغه خارخت وي پکې یا هغه کې چې کوم السر وي پکې یا غوټه شان دی وي پکې یا نور داسې چې کوم غلې وي هغه وي پکې نو به هغه کې چې کوم د غلې مریض وي د نو هغه د لپاره سورته همزه ویل لکل همزه هر مزنه بعد به درې ځلې وي پنځه ځلې وي اوه ځلې وي یولس ځلې وي هر څو ځلې وي ویلې شي الله پاک ته ټول مریضان له صحت ورکین امنا خور دا هم وایي چې زما لور دا نکاح شوی ده دا چا لور دا نکاح شوی ده او پلار ویلي چې کچره ماته لا د خپل لور درکا په دې باندې د ما د لپاره ما باندې به خزه طلاق وي تاسو نو بار بار د خبرې پښتنه وکړه چې هغه څه الفاظ ویلې دي په دې طلاق په الفاظو کې هم ډېر زیات حساسیت پکار دی داس به وکړي تاسو چې تاسو به دا چې کم کس ویلې دي الفاظ ځکه چې تاسو د بل چا د پاره پښتنه کوئ نو بل چا به تاسو ته ویلي وي هغې په الفاظو کې کمې زیاتې کېدای شي پته نه چې کوم سړي ویلي وي هغې الفاظو کې څه وي نو دومره واسطې مینځ کې د طلاقو خبر راغلي نو داسې به وکړي چې زمونږ د مشرق اخبار کې زمونږ روزانه سوالات راځي سوالات نو تاسو به داسې وکړي چې د مشرق په پته باندې به په کاغذ کې دغه کس نه لیکل تاسو راولېږئ چې کم کس د الفاظ ادا کړي دي د دې څه مقصد او په کم وخت کې ویلي دي الفاظو سره زیاتوالی کموالی کم وکړی چې زیل درله درکما ما په اختیار باندې درشي درله څه قسمه داسې واقعات نو هغه ټول ډیټیل به دا چې کوم صاحب د طلاق غرزولي د خپلې ښځې والا دا به ټول ډیټیل زموږ د مشرق د اخبار په پته باندې راولېږي دفتر په پته باندې راولېږي چې کله ماته ستاسو لیټر ملاو شي انشاءالله واپسي لیټر به درولېږم درته او یا به درته پټي باندې جواب درکم ځکه چې دا ذمہ داریانو خبرې زو چې طلاق نه دي غرزېدلی هم مسله دا کوي طلاق غرزېدلی هم مسله ځکه چې دا ډېرې زیاتې بری کې خبرې دي موږ سره په لائن باندې کالر موجود دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب څنګه حال دی شکر دی جی څنګه تاسو خپل خیر دی الله دې خوشاله کړي مفتی صاحب الله دې کامیاب کړي جی سو کم زینب زه قاری محمد اسماعیل د قطر نه خبرې کوم خجی قاری صاحب څنګه خیر دی الله دې خوشاله کړي مفتی صاحب تاسو څنګه یې ټیک ټاک یې شکر الحمدلله خوب تعبیر هم پرون در کړې ونه ډېر خوشاله شو مفتی صاحب الله دې خوشاله کړي بس موږ نه سو تاغې ته مې مې اوس اورا جی ګوره دې بس غریب اوري دعا موږ اوري دعا الله دې خوشاله کړي مهرباني او سویل بغواړي نه نی پروګرام کې مفتی صاحب بس الله دې خوشاله کړي بس صرف زما یو سوال دی چې لکه کم یو سړی خودکشي وکړي کنه نو هغه دې لپاره سړی صدا سینې کمل کولای شي دا یو خدای لکه انجام سي الله پاک بغي سره څه کې څه معاملې کې دا سي نظر ته وګي او بل بیا دې لپاره استغفار ویل یا دې لپاره سال ثواب دې لپاره جی دا چې نیکي کول دا جایز دي کنه جی ٹھیک دی جی نور سوال غواړی کاری صاحب دواګانو کې مې یاد ساته مفتی صاحب نو بس خوب تعبیر مدر کړه او یو بچي عالم کې ګوري ښا ان شاء الله ما ویلې دي دا ما ویلې مې چې زما دا یو بچي دی مصعب نامه ده هغه ماشاء الله ډېر تکړه دی نو
بس اوس دا عربی سکول وای د سلورم پنځم کې د نو سکال بش پیغام تشي مې دا لګ عربی زدکی جی نو ان شاء الله علم د پر مون کو مون عجم عجم د پر عربی زد کول خو ضروری دی کنه چې دی عربی بس زدکی نو بس بیا ان شاء الله اراده مې ولا کړی دا بس دعا دعا کوي ان شاء الله هم بس الله پاک دې تاسو بهترین خلیفہ جوړ کی ډیر مننه کوم کاری سے محترم خجی سراج مردان نا غالباً چې خبره کړې وه چې د بچی منشتا غالباً چې او د هغوی سراج خبرې کولې بیا د خوراکۍ خبره وکړه نو تاسو به داسې وکړئ چې یا وارثو یا وارثو سات سو مرتبه به دا وظیفه کوئ یا وارثو یا وارثو یا وارثو او د وظیفې نه زیات اعتماد په الله پاک باندې کول پکار دی مونږ لږ بے اعتماد شیو غوندې مې ډیر زیات اعتماد په علاج باندې علاج سنت دی خو اعتماد په الله پاک باندې لازم دی علاج دم دورها د هر څه کول پکار دی او د دې وجه نه الله پاک د هر چا بیړې روانای خو لیکن اعتماد الله پاک نه غوښتا الله پاک نه سوال کول او ډیر سوال د الله پاک نه کول او نور علاج معالجم جاری ساتي او اعتماد الله پاک نه غوخت چا دا ډیر مزم کوي او انسان ته سکون او تسلیم په ملاويږي او دا یا وارثو وظیفه تاسو روزانه کوي الله پاک د ستاسو جولای تروان رمضان او د واړه اختر نه مخکي مخکي ستاسو جولای د اولاد صالحه او نارینه اولاد نه ډکی فرمایي عائشہ تاسو له جواب درکو د غلې د پاره او نور د ستاسو چې کوم خوب وړه شنه د مخلو د مینه بعد دوبار راسو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ نور احمد صاحب دعا غوختی وا نور سداسی خبر ہے انہ کا دعا ورته اوکړې شو بیا مرته دعا کو چې الله پاک زموږ ټولو سره نیمګړی پوره کی سادیہ خور په خبر نوای چې دو دش کال عمر مده خو لیکن ما باندې خلق جادو کوي او کسته بندش زما کوي زما رشتہ بندې زما واده بندې وسه پورې زما رشتہ نه ده شوی نو تاسو به ما تاسو عرض وکړو چې تاسو به دو وظیفه کوي یو وظیفه خو به د سورت یوسف آیت نمبر 86 د دې آیات مبارک چې کومه نیمه حصہ ده تاسو تلاوت کوي انما اشکو بثی وحزنی الی الله انما اشکو بثی وحزنی الی الله دا آیات مبارک چې کومه مختصر حصہ ده د به هر منځ پسې درې دې ځلې او د ماخستن منځ پسې درې سوا درې دې ځلې به وای 313 مرتبه ماخستن منځ نه بعد او 333 مرتبه ماخستن منځ نه بعد او 33 مرتبه صرف 33 مرتبه د هر منځ نه بعد یو وظیفه به تاسو دا کوي او دویم نمبر وظیفه زمونږ د مرشد پاک صاحب رحمۃ اللہ علیہ یو دا و چې تاسو به درې ځلې سورت اخلاص وای درې ځلې سورت اخلاص او بیا درې ځلې سورت فلق او درې ځلې سورت ناس دا به سحر کې وای او دا درې ځلې سورت اخلاص او بیا سورت فلق او درې ځلې سورت ناس دا به تاسو شپې وای کچره داسې خبره وی چې تاسو جادو بندش وی هغه در باندې جادو کوي نو دغه درې سورتونو سره به الله پاک د تاسو دغه بندش یې دا ختم کی او یو سره کچره بل وظیفه عام اسانه ده حامیم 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 سحر مزنباد او د ماخام مزنباد 11 مرتبه یا 7 مرتبه تاسو وای حامیم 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 7 مرتبه سحر مزنباد 7 مرتبه ماخام مزنباد نو دغه دعا حامیم سره او سورت اخلاص سورت فلق سورت ناصر به الله پاک تاسو کچری وی داسې جادو اثرات پی دارنګ بد نظر اثرات وی سه وی الله پاک به ختم کی الله پاک ته او کی چې تاسو دغه تمام مشکلات حل شي سنبل وای چې زما خور دا غیب باندې د غسپین د غونه راهلل او دا رنګ زما رور دی د دې لپاره تاسو سورته قاف آیت نمبر 22 سورته قاف آیت نمبر 22 فکشفنا عنک سوری سورته مؤمنون آیت نمبر 14 سورته مؤمنون آیت نمبر 14 اتل سمسی پارا سورته مؤمنون آیت نمبر 14 آیت مبارک دے فکسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین سورته مؤمنون پار نمبر 18 آیت نمبر 14 السلام علیکم وعلیکم السلام
وعلیکم السلام. جی سو کم زینا؟ جی عیسیٰ خان خبر کم دسواتنا. عیسیٰ خان او دسواتنا سواتنا عیسیٰ خان سنگ ہے؟ جی خیم تاسو خیم مفتی سے بلکل اللہ کرم دے داس یارے گے یارے گے ولی یارے گے خبر کوا. جی یہ کتر آوان ندر کتر آوان ندر کتر سنگ جی آواز دے کٹ کٹ رازی نو. جی وظیفہ میں نا ناغستہ کر جی یارے دا پارا نا جی زمان ماما دے کنر ادنا جی میتو خجی او داغه کار روزگار نشتا دریورم په پردی ګارن چې په ګیان کار روزگار نشتا. نو دا دریور ته به کار روزگار نه دی ولی؟ جی هغه لپاره کوم څه وځي پراته نو کار روزگار نشتا او دی وخت دی خجی او دی لپاره کوم څه وځي پراته نو ٹھیک دی جی. نور جی بس هم دغه یو وظیفه هم په کار دی. بس هم دغه یو وظیفه در کوم انشاءالله ٹھیک دا جی. سومبل دویم نمبر وای چې صورت واقعہ چې سو خوب کی وی نی داغه ست تعبیر دے صورت واقعہ خوب کی دل هم ډیر تعبیر نور کی یو تعبیر خدا چې د انسان لا پکار دی صورت واقعہ کې ټول د قیامت ذکر راغله د اخرت ذکر راغله د الله پاک د عذابونو ذکر راغله الله پاک ته موږ ته وساتی. نو دې کې دې طرف ته اشاره چې دا انسان د پراه راست باندې به الله پاک روان کی او په کار د پراه راست باندې په نیغه لار باندې شي داسې قدمونه ګډوډ وي نو هغه قدمونه نیغول پکار دي. او دویم نمبر تعبیر دا هم ورکوي چې د دغه انسان صورت واقعہ چونکه ماخاموز نباس سوکو یا الله پاک به رزق فراخی راولي صورت واقعہ د دې طرف ته اشاره چې دغه انسان پر رزق به الله پاک فراخی راولي. هدایت الله د بردیر نه پښتنه وکړه چې زما تر وفات دی او ما خوب کې لیدو چې زړه کې دا وایم چې ما ته به د مونځ نصیحت کوي او خور لا ته ویل چې څه مشکلات وي نو قرآن مجید تلاوت کوي. نو په دې کې ستاسو دپاره عمدغه پیغام دی چې تاسو د خپلو مشکلاتو حل کېدو دپاره قرآن مجید تلاوت شروع کوي. د سر نه قرآن مجید تلاوت ختم شروع کا که درې یاتونه روزانه ویلی شي که پنځه یاتونه که یو روکو که نیمه سپاره که یو پاو څومره تلاوت کولی شي د ستاسو د تمام مشکلاتو حل درته چاچا خوب کې وښودو چې ستاسو مشکلاتو حل دا د قرآن کریم په تلاوت کې دی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خور سو کم زینا؟ کیرن خبر کوم د خیر. جی کیرن. مفتی صاحب زه خنور ټوله وظایف تاسو را کړ شکر الحمدلله زه کوم گزاره مې ورسره چې ما تاسو ته مخکې مې یو ځل تلیفون کړ. جی دا چې زما د خاوند چې جو مطلب ده خو نه مطلب هغه ختمیږي او نه جاری کیږي دا هو ماته میاشته چې هغه په انتظار کې چې بس نن به شروع کیږي سبا به شروع کیږي دا څه وځي براته کې دا هو دا بیا بحال شي او هغه په خپل جواب ولګي یعنې دا څلورمه پنځمه میاشته تاسو وظایف ما له هغو دپاره را کړي وي هغه هم کوي او زه په خپله هم کوم اصول یاسین وظیفه ځان له ده مطلب څه تاسو مخکې ما له وظایف را کړي د سهار نه والا تر ماښام پورې هغه کوم دا څه وظیفه راته چې خدای سم دا کار شروع کړي او الله تعالی رحم وکړي. خورې کیرن تاسو کم وظیفه کوئ؟ تاسو خو زما خاوند لپاره مخکې را کړې وه چې رب استغفرالله ربي دا کوي پنځه سوه وتله وه آیات کریمه تاسو پنځه سوه ځله را کړې وه دا له کومه جي او نور خپل دا تاسو چې ما له کومې وظایف را کړې وي چې صورت یاسین د سهار مونږ هغه هم وایمه خپل منزل هم وایمه نور هم داسې کوم سبقونه وایمه خو بس هغو خو خپل هغه وظیفه پنځه پنځه سوه جاري ساتي سلې ده بلکې روزانه کوي. جی جی ان شاء الله ٹھیک ده. وظیفه در کومه تاسو کمی وظیفه دی هم کوي او بلم در کومه کار. اسماعیل صاحب یو پښتنو کا د دوه قطر نه وای چې څوک خودکشی وکړي د هغې څه انجام دی؟ هغې کې خو واضح حدیث شریف راغلی نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي څوک خودکشی وکړي او په کم حال کې انسان ځان مړ کړي په قبر کې به قیامت ورځې پورې په همغه حال باندې مړ کیږي او ژوندی کیږي به چې کوم حال باندې انسان خودکشي کړې ده. الله پاک د موږ داسې حالت نه د داسې مجبورۍ نه چې انسان دغه حد ته او دغه درجې ته راورسیږي انسان خودکشي وکړي الله پاک د موږ ستاسو داسې حال او په داسې مصیبت باندې مه مبتلا کوي او کم کسان چې وفات شوي دي خودکشي کوي یا بغیر د خودکشي نه الله پاک د مغفرت نصیب کړي. پاتې شو هغې پسې سال ثواب کول پکار دی کنه دی کول پکار؟ بالکل کول پکار دی.
اخی خامخ محتاج دی اگر چی دا یو عذاب حدیث مبارک کې ذکر ده چې دی د پاره دا عذاب دی خو الله پاک ته خو آسانه ده چې موږ پسې دعا وکړو یی سال ثواب وکړو ختمونه وکړو الله پاک ته آسانه ده چې دا کم عذاب حدیث کے مقرر راغلے اللہ پاک دا اوچا تولیم شی اللہ پاک دا معاف کولیم شی لازم دانا دا چھے اللہ پاک دا ہر چالا دا داور کی او معاف کی گیم نا نہ بالکل ہر یو عذاب چھے دے معاف کی گی سمر گناہونو دا پارا کم کم عذابو نزی کر دی نو دے دے دا پارا منگی سال ثواب کولی شو چاگا گناہ ورطا معاف شی نو اللہ پاک دا گناہ معاف کولی شی بے سال ثواب د پارا چونکہ قبر دے او قبر کے دا حالت روان ہوئی نو دے پارا چکم حدیث مبارک کے راضی چھ سوک او یا ذرا ذل کلمہ طیبہ ہوائی یعنی 70,000 بار کلمہ طیبہ شریف ہوائی اول کلمہ نو او کم یو مڑی پس انسان او بخلیشی او انسان او بخی اللہ پاک ورتا دا قبر عذاب معاف کی اور دادا قبر کے دا خودکشے کون کی دا پارا خودکش تا پارا دغ عذاب دے چی دے با دوبارہ بار بار مڑکو لے کی گی پومغ طریقے باندھے نو دا عذاب با اللہ معاف کی گی چی کلم ورتا او یا ذرا ذل کلمہ او آئیو و آغا پسی سال ثواب کو حدیث مبارک کی نازی چی کم کس قبر کے گیر عذاب کی گیر وی او سو پس کلمہ طیبہ او یا ذرا ذل او آئی نو اغا انسان عذاب قبر چی دا معاف شی او کچر چا والا معاف وی اللہ دی او کی چی ہر چا تا معاف شی او چا والا معاف وی دغی کلمے سر دغی انسان درجات بلند کی دغی انسان پر نیک اعمالوں کے بلندی راضی او عیسا خان سوات نے یاد کچھ ماما عدنان داغی کار نشتا ڈرائیونگ کئی ہو کار روزگار نشتا ڈرائیونگ پخپل یو کار دے یو روزگار دے خو بہرحال اگوی با زڑکی یو بل نیت وی دا کار روزگار دا پارا چھ ذاتی انسان لگ وی کڈیر وی آگے دا پارا تاسو با یو سلیوی زلے عیسا خان عدنان تو ہوا ہے چھ کلا ڈرائیونگ کئی نو 121 مرتبہ صورت اخلاص وظیفہ دا زان سر جاری ساتی اور بیا دعا کی چی اللہ مالا خپل روزگار نصیب کی انشاءاللہ روزگار بھی نصیب شی دا کرن خور ہم چی کما مسئلہ دا دا اغا ہم واقعی دا تکلیف دے دا دوی دا پارا نو تا سوچ کم وظائف جاری ساتے او مغا جاری پا جاری بانے او ساتے او دا دین علاوہ تا سو ہم روزانہ صورت اخلاص 121 مرتبہ وائے میسجو نمونگ تا ہم ڈیر زیاد را غلی خو یو میسج پا کسی ضرور رکھ لما یو میسج پا کے اجاز رحمان دا سعودی عرب نا وائی چی زما پا ما پا نمبر بان ڈیر زیاد کوشش اوکو خو زما دری کلو نا ٹائفائیڈ دے او علاج مزہ نہ راکی پاکستان تا چھ زل درخلم خو علاج نہ کی گئی اس خلق وائی چی دا بد نظر وحلے دا دے دم اوکے تاسو مہربانی ہو کے سو وظیفہ راکے نو استاد میسجونا خو ڈیر زیادتی دا روان ہم دی خو اجاز بھائی تاسو بدا سو اوکے چھ یا نا رکونی بردوں و سلام علی ابراہیم یا نا رکونی بردوں و سلام علی ابراہیم دا وظیفہ دا آیات مبارک بتاسو بار بار تلاوت کوئے یا نا رکونی بردوں و سلام علی ابراہیم دا سورت انبیاء آیت نمبر 69 سورت الانبیاء آیت نمبر 69 یا نا رکونی بردوں و سلام علی ابراہیم دا وظیفہ کوئے اللہ پاک با صحت در کی دوستان انشاءاللہ علی سبا پروگرام کے بھی وزل بیاستا سارا یو نوی موضوع سره ستاسو په نوی سوالات او جوابات سره دوباره حاضرېږو هغه وخت پرې په دې دعا باندې مونږ ایجاد غواړو چې رب العزت خالق کائنات زموږ او ستاسو د دنیا او د آخرت ټولې خوشحالانې نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین